د روغتیا نړیوال سازمان ویلي چې د کورونا ضد واکسین د ژمنې مطابق په خپل وخت دې هیوادونو ته نه رسیږي. په دې اړه د خبرو لپاره په خپرونه کې راسره له کابل نه په ولسي جرګه کې د روغتیا د کمیسیون مشر یارباز حمیدی مل دی. حمیدی صاحب، خپرونه ته په خیر راغللی. افغانستان کې د کورونا ویروس په وړاندې د روغتونونو ظرفیت څنګه دی؟ آیا د درېمې څپې په اړه اندېښنې شته دی؟ سلام او درنښت. بدبختانه افغانستان کې د کورونا دریم موج په داسې حالت کې راځي چې موږ په افغانستان کې بالخصوص کافی اکسیجن تولیدونکي مراکز نه لرو. له بلې خوا مو په روغتونونو کې مسلکي ترین شوي ډاکټر صاحبانو له کمبود سره مخامخ یو. څو مهمې خبرې دي چې یو، بدبختانه په تیر کې د عامې روغتیا وزارت ونه توانېده چې د نړیوالو مرستې معاصره او په وخت مصرف کې چې د نړیوالو هیوادونو کومکونکو هیوادونو اعتماد بالخصوص په عامې روغتیا وزارت باندې کم شو. او بله، ډونر هیوادونه علاقه لري چې د افغانستان له حکومت سره مستقیمه مرسته ونه کړي، هغوی ټولې خپلې مرستې کانټراکټ اوټ کړي. نو په دې اساس تر اوسه پورې عامې روغتیا وزارت ډېر روغتونونه کانټراکټ اوټ نه دي کړي چې انجوګانو ته ویل کې تر څو وتوانېږي انجوګانې هلته عرضې خدماتو کې او نړیواله هیوادونه یا بلخصوص دبليو چو او بانک جانی ورسره مرستې وکړي. حمیدی صاحب، دغه ستونزو یادونه شته تاسو وکړه، دا اوس په افغانستان کې په روغتونونو کې په خصوص د کورونا ویروس د ناروغانو لپاره څومره بسترونه فعال دي؟ اکسیجن شته دی او که وي نو له کوم ځای نه راوړل کیږي؟ همدا نن ماښام زه په افغان جاپان شفخانه کې وم. تېره شپه مې ټوله شپه په علی جونا، افغان جاپان او قصبی دا درې مرکزونه چې د کورونا لپاره فعال شوي دي او مستقیم تماس د ټولو ولایتونو سره لرم. موږ بدبختانه یو څو تولید کوونکي فابریکې لرو چې هغه کله تخنیکي ستونزه رامنځته شي، کله د برېښنا ستونزه رامنځته شي، هلته پایې والوځول شي، ماشینونه ودرېږي. وړمه ورځ یو تخنیکي ستونزه رامنځته شوه په علی جونا شفخانه کې. بدبختانه شپاړسو ناروغانو خپل ژوند، شپږو ناروغانو ژوند له لاسه ورکړ. اوس هم موږ د اکسیجن له شدید کمښت سره مخ یو. هغه کمپنۍ یا تولیدونکي شرکتونه چې په اول موج کې یې د افغانستان حکومت سره قراردادونه کړي وو، تر هغو ته اوسه پورې هغه پیسې نه دي ورکړل شوې. بدبختانه بیوروکراسي، فساد هغه عوامل دي چې سکتور خصوصي د حکومت سره اوس ډېره مرسته نه کوي او د نړیوالو کومکونو افغانستان د روغتیا وزارت که څه هم په دې اړه وایي چې هڅې کړي دي او لا هم روان دي، خو یوه بل مسله د روغتیا وزارت وایي د واکسین ترلاسه کولو لپاره یې په کابل کې د ډېرو هیوادونو سفارتونو دروازې ټکولې دي، خو کومه نتیجه یې نه ده ورکړې. ستاسو نظر څه دی؟ موږ په اول موج کې هم همدا سپارښتنې وي چې کله په ټوله دنیا کې واکسین تطبیق شي او واکسین جوړ شي، زموږ هیلې دا دي چې د افغانستان لیو له هغو هیوادونو نه وي چې دوی ښه منطق او په ښه دلیل او په ښه هغه سره وکولی شي چې د نړیوالو مرستې راجل کړي او تر ډیر زیات واکسین واخلي. بدبختانه اوس موږ په ډیرو روغتونونو کې حتی ډاکټرانو ته واکسین نه لرو. لوړ سن خلک، هغه میندې چې حامله دي، د هغو سره واکسین نشته. په ولسي جرګه کې د روغتیا د کمیسیون مشر چې موږ سره یې خبرې وکړې.